د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون د خبرونو ویان د شبنم دوران وای چې دندې ته د طالبانو لخوا نه ده پریښودل شوې. دا چې شبنم دوران نور څه ویلې دي نور جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. زه شبنم دوران یم. د تیرو شپږو کلونو راهیسې دلته په افغانستان کې زه د خبریال یا د خبر څانګې د ویاندې په توګه دنده ترسره کوم. وروستنۍ دنده مې په RT یا د افغانستان ملي راډیو تلویزیون کې وه چې هلته هم د خبر څانګې ویانده وم. ما نن وغوښتل چې د کله چې نظام بدل سو ما وغوښتل چې خپلې دندې ته ولاړه سم. همدا خپل شهامت مې لاسه ورنه کړ، خو له بده مرغه چې ما ته اجازه رانه کړل شوه سربېره پر دې چې ما کارت هم درلود. هغه نارینه کارکوونکي زموږ چې وو هغوی د کارت په لرلو سره هغوی په ده باندې بریالي شول چې دفتر ته لاړ شي، خو ما ته یې ګواښ وکړ چې تاسو نشئ کولی خپلې دندې ته دوام ورکړئ ځکه چې نظام بدلون کړی دی. نو دلته ستر ګواښونه دي زموږ پر وړاندې که نړیوال زما غږ اوري، مرستندوی یا بنسټونه زما غږ اوري، د موږ سره دې مرسته وکړي ځکه چې زموږ ژوند تر ستر ګواښ لاندې دی.